په پاکستان کې یو خزی دولس سړو سره واده کړي خو دغه خزی ولې داسې کارونه کړي دي او سوای د ټولو معلوماتو نه ځان خبرولو لپاره دا ویډیو خامخا تر اخره وګورئ. داسې خو خلک څلور ودونه هم کوي او اسلام هم د دې اجازه ورکوي، خو په لومړي ځل یو خزی داسې کار کړی دی چې دولسو سړو سره یې ودونه کړي دي او دغه مقدار یې پوره کړی دی. او د دې دوکې او فراډ باره کې خلکو ته هله معلومات وشول کله چې یو څو کسان پولیس سټېشن ته ورغلل او د خپلې ښځې باره کې یې معلومات ورکړل. کله چې پولیسو معلومات وکړل معلومه شوه چې دغه یوه ښځه ده او ډیرو سړو سره یې واده کړی دی. هر یو سړي همدا ویل چې د واده په دویمه یا درېیمه ورځ به ښځه په یو نه یو بانه باندې مور کره لاړه او بیا به یې د موبایل نمبر هم بندې وي او د هغه ځای نه به یې کډه کړې وه او د کور جامې او سره زر هم ځان سره وړي وو. د حیرانتیا خبره دا ده چې د دغه ښځې مور او پلار هم جالي وو او کوم ملا به چې نکاح تړله هغه هم جالي وو او هغوی به هم ورسره د هغه ځای نه وتښتېدل. یو کس قصه وکړه چې زما د واده په دویمه ورځ ناوې ته خبر راغی چې نیا دې د موټر اکسیډنټ کې سخته زخمي شوې او هغې پسې خبر شو چې رادې شي، خو چې کله یې هغه بوتله نو تر اوسه پورې بیا نه ده راغلي او هیڅ معلومات یې نه کیږي او د هغه ځای نه یې کډه هم وړې ده. پولیسو هم د خلکو په دومره ساده سوچ باندې د حیرانتیا اظهار کړی، خو یو سړي پکې وویل چې موږ ته یې د جینئ تصویر هم وښودلو او د هغې نه پس ورسره ما خبره ومنله او پیسې مې ورکړې وې، نو بیا مې واده شوی وو او په ډېره ښه طریقه مو جنج هم وروړی وو. دولسو کسانو د دې جینئ او د مور پلار په خلاف پولیسو ته خبر ورکړی، خو جینئ لا تر اوسه هم نه ده نیول شوی او دا معلومات نشته چې نور به څو کسان د دې د لاسه لوټ کیږي او یا به لوټ شوی وي. ډیر د افسوس مقام دی چې خلک به کومو لارو سر شوي دي او د پیسو ګټلو لپاره اوس ګروپونه جوړ کړي او په دې طریقه خلک دوکه کوي. دوستانو دا خبره تر همدې ځایه، ولنورو ښایسته معلوماتو لپاره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.